داسې بنډۍ به تاسو نه یې پخ کړي نو به م خوړلي. دا دومره مزېدارې لګي دي که چې تاسو به خپله م یقین نه درځي. تاسو بغیر کیمې نه هم پخولی شئ، کیمه هم پکې اچولی شئ. او دا بالکل ډیفرنټ مطلب نوې طریقې سره به پخوه. او ذایقه یې دومره ښایسته وه که نه، دومره چې چېرته 2 روټۍ چا خوړې هغې 4 وخوړې. که چېرته په کور وال باندې روټۍ نه ډېر خوړل غواړي نو بس بیا وله مه پخوئ. بس بنډۍ به واخلئ 1 کیلو، ښه ښکلې به یې ووینځئ او بیا به یې وچم کوئ، لوندې به یې نه استعمالوئ. او بیا به یې داسې په اوږده دغه باندې کټ کوئ چې وړې بنډۍ په منځ کې یو ځل هم کټ شي نو بیا هم صحیح ده. خو دا لږې غټې غټې بنډۍ وې. غوړي به وله واخلئ زیات او ښه به وله ګرم کوئ. ګیس به موږ تیز استعمالوه. مالګه به پکې لا نه اچوو ځکه چې مالګه بیا اوبه پرې راپرېږدي. او اصلي مقصد زموږ دلته دا ده چې د دې دا دغه اوچکو لاړه یې اوچکو. نو بس دې خوا دې ګیس ته مې راوړلې. دا ګیس تیز دی، اخوانی ګیس لږ سلو دی. نو دا به موږ په تیز ګیس باندې پخوو. ښه 2 پیاز او 2 ټماټر چې څو پورې بنډۍ سره کېږي نو زما خو دا کار دی چې زه وله سره نور کار وکړم. ما ویل زه به وله ټماټر او بنډۍ دغه کټ کړم، سوري پیاز. ښه چې کله دا سرې شوي داسې یو 15 منټه خو به سرې شوي. ولې چې دا سرې کولو ټایم زه تاسو ته مخصوص ځکه نشم ښیلی چې دا ګیس باندې مې چې چا هور به تیزي چا کمي. نو دلته وګورئ بس دا دې کې ما مالګې واچولو 2 منټه مې مالګې سره هم دا پخېږي. او اوس به دې غوړو نه مونږ دا اوچت کوو لکه بیا لوښي ته به یې واچو. او چې غوړي زیاتې وي زیاته تښکاري نو کمې کوي. هغه غوړي مونږ بعد کې استعمالولی شي، څه سالن کې مې اچولی شي. دا نه چې ردي کوئ بې ردي کوئ به نه. نو دغه شانتې زه هم دې نه غوړي دغه کړم ځکه چې اخوا بنډو کې هم ډېر زیات غوړي دي او دې خوا چې بیا نور هم مسالې کې غوړي زیات شي نو بیا ښه نه ده. او الحمدلله موږ دومره صحتمند یو ټول کور واله چې موږ سره نه څه مسله شته. ځینې خلک وایي تاسو مسالې زیاتې خورئ معدې به هم خراب وي. د چا 8 کسانو کې د یو کس معده نه ده خرابه او نه پکې د چا داسې وزن سیوا دی چې زه وایم دا یو مشر خان دی راکړه چې دا غټ دی، نور خو ټول نارمل دي. ښه دې کې ما واچوله قیمه. که نیم سیر قیمه اچوئ که 1 پاو قیمه اچوئ دا تاسو باندې ده. د چرګې قیمه اچوئ او که د غټې غوښې قیمه اچوئ. پکې مالګه واچوئ او د اوږې او ادرک پاوډر مې پکې ورکوټ یو چمچ واچول. تاسو پکې فرش اوږه او ادرک هم ټکولی شئ، هغه هم پکې اچولی شئ. بس دلته دا قیمه چې سره شي داسې سره شي چې مطلب د اوبه وګورئ اوبه پکې نشته وچې شوي. اوس به دې کې مونږ ټماټر او شنه مرچکي مې پکې واچول او ورسره به لږې اوبه اچو. دا غټه غوښې قیمه ده نو دا لږ ټایم اخلي به پخولو کې نرمولو کې که څه پوه شوئ. نو دې کې به زه اوس اوبه واچوم داسې یو پیاله قدرې او بس ډکن به پې کېږدم. که 5 منټو کې اوبه وچې کړې که شپږو کې وچې کړې عادت کړې چې خپله مرضي ده دې هور. نو بس ټماټر هم نرم شو او اوبه هم وچې شوې. دې کې به پکې 1 چمچ سور مرچکې اچو، 1 چمچ به پکې د کټوۍ د سالن مساله اچو. نو بس دا به بیا پکې داسې 2-3 منټه ورسره دا سره کړو. ځینې خلک وایي ته مساله کچه پاتې کوي. یاره زه خو ستاسو په دې حساب نه پوهېږم چې تاسو څه وایئ. بیا مې پکې دڼیا ډنډه کې ور واچولې. دڼیا مې سنباله ایښې ده ګورې کنجوسي کومه او ډنډه کې مې پکې واچول. کله چې ټماټر داسې تار غونته کې شي نو پوه شي چې مساله ښه سره شوه. بیا به دې کې مونږ پیاز او شنه مرچکي نور که خوښ مې شنه مرچکي پکې واچوئ. پیاز مې ور واچولو او دلته کې به اوس دا داسې ډېر نه پخوم چې زه چې داسې په اوږدو به پخوم چې بس 2 منټه پاخه شي. یعنې 2 ډکن مې پکې خو 2 منټو بس ډکن به تېنه اخوا کړو او لږ را مکس به یې کړو او دې کې به مونږ واچو هغه بنډۍ چې کومې مونږ سایډ ته ایښې وې سرې کړې مو څه وې دغه دي نه. اوس هم لا ګرمې دي ولې چې ما پې ډکن ایښی و. بس ښه ښکلې ولړئ او بیا به یې کېږدو په دم باندې. ښه تاسو ته پته ده ځینې خلکو خوروادارې بنډۍ خوښوي لږې اوبه پکې کوي او ځینې خلک وایي چې د بنډو ته د اوبو چڼک هم ورکنه وي بنډۍ دې پرې ضایع کړي. د هر انسان ګورې خپل سوچ دی، هغه سوچ سره موږ سم نشو کولی. ډفرنټ سوچ دی او سره تاسو جوړ کوئ سلاد چټني. ګورې ما له بنډو سره چټني خوند نه راکوي، سلاد راله خوند راکوي ځکه چې بنډۍ خپله داسې نرمې وي چې ورسره چټني وشي او د ټماټرو چټني خو هغه هر څه سره لګي. نو بس دلته کې ما په دم کې خوې لږ شانتې بنډۍ مې وسکله. بنډۍ اوس پخه شوې ده. ښه دیزي کې اوس تاسو که چېرته لږې نرمې بنډۍ خوښې دیزي کې تاسو وله داسې چڼکه ورکړئ د اوبو او بس یو منټ هم کمه چوله ور لاندې پرېږدئ بیا بند کړئ. داسې مزېدارې تیارې شي که نه. د ځنه خلک غواړي وایي چې لږ شانتې ښوروا یې پکې. نو مزېدارې بنډۍ شوې تیارې چې په خوند به یې پوه شئ او په دم یې چې کله ږدئ په نري ګیس باندې به یې ږدئ